عزتمندو اللہ رب العزت پر آیات مبارکہ کی فرمائی ویسوک تے هغه ذات یعصمکم من اللہ چې تاسو لره بچ کی په مقابله د الله تعالی کی ان اراد بكم سوءا کجا چرته د الله تاسو ته اراده د بده اوسه الله رب العزت دا وغواړي چې تاسو سره سوکي یا تاسو له نقصان درکول غواړي نو بیا څوک دي چې الله مقابله وکړي یا د الله مخه وي یا د الله د دغه کار نه بند کړي او اراده بكم رحمه یا الله تاسو سره د رحم اراده ولري نو داسې څوک شته چې دغه رحم بیا ختم ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا او د الله نه علاوه بل څوک بداسي نه ویني چې د الله په مقابله کې ستا مددگار شي څوک بداسي خبره داسې وه چې په دې غزواتو د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې یو مشهوره غزوه ده مشهور جهاد دی هغې ته غزوة الاحزاب هم وی غزوه احزاب او غزوه خندق ورته هم وی احزاب ورته د دې وجې وی چې دې کې ډېرو ډلو ډېرو خاندانونو بنو غطفان او یو څو بل څو خاص کر قریش او ابو سفیان صاحب مشرک وله دی خپلو کې صلاح کړې وه چې په مسلمانانو باندې حمله کوو په مدینه منوره کې حمله په داسې کوو چې بس ټول ختمو نو په روایتین لزره او په بل سره 12,000 کسان دا صرف قریشو نوجوانان یم نوجوانان ورکړو او نورو قبیلو بیا 12,000 کسان ورکړو نو 40,000 لښکر دا د کافرانو په دې وخت کې خدا لښکر سړي ته کم ښکاري خو د هغه دور په حساب سره دا لښکر ډېر غټ یو خو آبادیان دومره نه وي او دویم نمبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې چې چا ایمان راوړو نو په مقابله کې صرف 3,000 کسان صرف 3,000 کسان بل دا جنگي حکمت عملي دي داسې کړې وه چې هېڅ چاته پته نه ولګېدلې پټې ټول هرڅه کړ کله چې مدینې منورې ته دې راورسېده رانږدې شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اطلاع میلو شوه چې کافران خو د جنگ په اراده راغلي خو د داسې جنگ په اراده چې دا ټول مسلمانان مدینه منوره کې بس دا ختم کړي او د اسلام ختم کړي مسلمانان شهیدان رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابو نه مشوره واخیسته نو صحابو نو یم نوجوانان چې کوم وایي او ورته چې دي بار جنګیږو بهر وځو مونږ به مقابله وکړو دا مشران چوپ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورلوي چې د مشرانو نه مشوره غواړي ځکه دا نوجوان طبقه چې بس دې میډیا ته ګوري په میډیا ورته چاوي چې بس موږ دا کارنامه وکړل دې هم دکه شان شو دې موچتېږي راخلاصي اوس کوم مشران هم دا غلي خدای خیر وکړي مشران تم دا پته نه لري دا 2007 یا 5 کې یو عالم دی مولانا عاصم عمر صاحب هغه یو کتاب لیکلو هغه کې وایي چې یهودو سیداري دغه کړو چې وایي چې د دنیا لسکم 100% یعنی 90% میډیا دا زمون په لاس کې او په دې 10% باندې زمون کار روان دي دا مونږ په پیسې وکړو زمون د میډیاګان یا د نور دا ټول خرڅ دي بس څو لچا خپل کې ورکار کوي نو دا نوجوان چې دي جګړې تم سره تیاریږي ټوپونو تم سره تیاریږي او د شاغه مم نه کوي چې څه کیږي او څه نه کیږي نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د خدای نه جنگ مه طلب کوئ جنگ به نه غواړي د خدای خلک جنگ دی د خوشحالي یا چې په چا راغلی مینه تاسو کې چې دا ملکونو دا خاندانونو دا کورونو سره دا خپلې دا وی چې دا چل دی واره رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د خدای نه جنگ مغواړي جنگ مطلب کوي دشمن د خدای نه مغواړي ها که کله در باندې رااله بیا
دشمن مقابله وکړه نو بیا به میدان نه پرېږدي د دنیا د میدان نه تېښته بیا دا چې دا ګناه کبیره ده بیا به په میدان کې ولاړ ولو که ستا ټول ملګري شهیدان خیر رسول الله صلی الله علیه وسلم ورنه وفرمایل چې زما مراد دا ده چې د مدینې منورې د دننه نه به جنګېږي ځکه موږ سره افرادي قوت هم کم دی او زموږ څه تیاری هم نشته او وسلې هم هغه شان نه دي اوس که موږ بهر وځو او بیا ځان له ځای نیسو ځای صحیح کوو وغیره نو دا د عقل نه بعیده ده او جنگ کې حکمت عملي ټول چلیږي جذبات نه چلیږي چې لا پلانکي حمله وکړه ما او زما دا داسې کوي او دې حمله وکړه هغې داسې کوي نه ټول حکمت عملي باندې جنګونه چلیږي چې کله بیا یې دننه نه مشوره وشته چې اوس دننه نه خو جنګېږو څه نو سلمان فارسي رضی الله تعالی عنه مشوره ورکړه وایي جي ځکه د مدینې منورې دغه ټیم کې درې اړه اوس خو موږ نه دي لیدلي الله دې راته وښیي بار بار د ادب او احترام سره هغه ټیم چې کومه جنګي نقشه وه یا د علاقې نقشه وه نو مدینه منوره کې څومره محدوده آبادي وه د هغې درې طرفونه داسې وو چې هغه ټول لوړې او ژورې وې ښکته باره دا ځایونه پکې ډېر او ونې د کجورې ګیر چاپېره ډېرې وې درې اړخونه نو په هغې باندې څوک یکدم د لشکر په شکل کې ډایرکټ نه شو راتلی که په ونو کې ورته یو څو تیرانداز هم ناست نو ټول هغه جمعافي په یو ځای نه شو راتلی حملې نه شوه خو یو اړخ دا شو چې دا وار و په دې باندې که چا په یو ځای یک بار حمله کوله نو هغه راتلی شو نو سلمان فارسي صاحب ورته وایي چې هغه د ایران و چې موږ به کوم ټیم کې هلته جنګونه کول چونکې ایران اواله ادا کړه نو چې د کوم طرفه به د دشمن خطره زیاته وه هغې طرف ته مونږ خنده کې دا کندې کنستې خو کنده به دومره وه که سړی پرېوځي نو چې هغه به ډایرکټ راختې نه شي او پلنه به دومره وه چې اصم ته ټوپ نه شي والی او نه د انسان ټوپ والی شي رسول الله صلی الله علیه وسلم لس صحابو ته لږ لږ ځای حواله کړه خپلې پکې سوال خیر دغه جنگ دا بیا یو میاشت دی د مدینې منورې نه محاصره کړې وه کافرانو یو میاشت یې ګیر چاپېره یو میاشت پس بیا الله رب العزت او مسلمانان ثابت قدم الله رب العزت په تیزه هوا راوسته د هغې پتیلې متیلې هر څه الټه شو خو په دغه یو میاشت کې الله رب العزت دې مسلمانانو ته وښودله چې دا ستاسو سوچه ملګري دي او دا منافقان داسې هم پکې وو چې د جنگ دوران کې هغې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي موږ له اجازت راکړئ زموږ د کور څه پناه نشته الله وایي وما هي بعورة د دې کور دا غیر محفوظ نه دی دا محفوظ دی لیکن دې د صرف د دې دپاره وایي چې ستاسو نه جدا شي یا داسې منافقان پکې وو چې الله رب العزت خو موږ سره وعده کړې وه چې موږ به منافقان وجونکې موږ به ایران نیسو او بلانګې دلته خو موږ د شته او د اسمانې نه ووتو د مدینې منورې نه بهر هم نه شو وتلی داسې ډرامې به یې کولې یو میاشت په دې کې تېره او بل الله رب العزت رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل بعضې پکې داسې چې هغې اجازتونه غوښتل وایي موږ کورونه غیر محفوظ دي الله ورله وایي دې غیر محفوظ نه وي تا ورله اجازت ورکړو د هغې طرفه پې کافران راتلی ورته چې راځئ موږ سره ملګري شئ چې به مسلمانان حمله وکړي سره ملګري کېږي تاسو سره نه ودرېږي بیا په دغه دوران کې خیر میاشت پس مسلمانان چې دي نو بس ابو سفیان سے بیا حکم ورکړ او ټول لار ځکه هوا بیا الله تیزه سینې پرې راوسته هغې ټولو تذکره په دې آیاتونو کې شته خو په دې کې الله رب العزت یو آیات پکې دام را نازل کړ الله وایي قل ورته ووایه ای پیغمبر صلی الله علیه وسلم من ذا الذي یعصمکم من الله ان اراد بکم سوءا ورته ووایه هغه ذات څوک دی چې تاسو لره به بچ کي د الله تعالی نه که چېرته تاسو ته اراده الله د بدې وکړي تاسو خو کورونو ته تښتې وئ زمونږ کورونه غیر محفوظ دي او پلانکې دي او ډنګرې دي خو که دغه الله تعالی په تاسو باندې په دغه کور کې څه آفت راولي دغه دشمن ستاسو په کور روخېږي دغه خلک ستاسو طرف ته دی نو تاسو کې داسې څوک شته د الله نه به بیا څوک بچ کړي یعصمکم من الله ان اراد بکم سوءا او اراد بكم رحمه او که الله تاسو سره د رحم معامله وکړي نو څوک دی چې د الله رب العزت دغه رحم د دې مقابله به وکړي چې نه په دې بابا په دې کاکا او په دې پلانکي
پته رحم نه پکار پته عذاب پکار نو دنیا کې بچارتم د انسان حقیقی دا سمانه ساتي چې پلانکی به امداد ونو سمون کوس د بل ته متپراتی چې پلانکی برا سره جنگ جوړیږي او پلانکی برا سره دیږي باور یقین تما دا په الله ساتي بچا باندې وساتیا په الله رب العزت کې د هغه باندې د دنیا په هر کار کې په هر شي کې باور یقین په الله ساتي زمون کیسه روانه ده چې زمون د الله نه یقین کټ د الله نه امید نه ساتو او په مخلوق باندې ساتو بیا الله فرمایي ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا کدا الله د نظر نه اوغور دی د الله نه فرمانی دی وکړه ظلم او زیاتی د خلکو سره کو او د الله د نظر نه اوغور دی نو ګورې بیا به څوک داسې ونه مومي چې د الله په مقابله کې ستا امداد وکړي چې الله دې د امداد نه لاس اوچت کړي نو چې الله در سره نه وي چې الله در سره من نه وي رحمانه که لښکر در سره وي یک تنها نو خبره داسې ده چې الله دې دا امداد نه لاس اوچت کړي نو بیا به څوک تا سره امداد کوي هېڅوک هم تا سره امداد نشي کولی الله وایي وإن یمسسک الله بضر فلا کاشف له وإن یردک بخیر فلا راد لفضله که الله رب العزت وغواړي چې ستاسو لره یو مصیبت مسکي دا مصیبت تاله ضرورت سي نو څوک فلا کاشف له څوک ستانه دا مصیبت درکولی او چتولی نشي خو که الله تعالی دا خیر فیصله وکړي چې دا خیر ضرور رسېږي دا خیر ضرور رسېږي نو بیا څوک دغې له واپس کوونکي هم نشته کله ناکله انسان ته یو څیز شر ښکاري خو په هغې کې والله خدای خیر ایښي دویمه سپاره کې الله فرمایي کله انسان ته یو څیز شر ښکاري کله انسان ته یو څیز خیر ښکاري خو په هغې کې والله الله شر نو د دې وجې د الله نه به تمه ساتي په الله به یقین او بروسه ساتي په الله رب العزت به امید ساتي دغه عقیده ده او دغه بنیاد زمونږ عقیدې زمون بنیاد دا کمزور دی ځکه موږ د بل چا نه تمسته موږ د بل در ته پراته یو موږ د بل نه تمې ساتو او چې کله را باندې بیا د الله فیصله راشي نو بیا ورته تیار خو نه یو د دې وجې عبدالله ابن عباس د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سورجي مبارکه وه او عفیر ورته وایي نوم یې عفیر راځي هغه زمانې سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کومې سورلې وي هغه د هغې زمانې د نن زمانې لکه جازونه اخله او دا لوی لوی ګاډي او یو څه د دې نه اوچتې او په زرها اوچتې هغه د هغې زمانې اعلی سورلې او بیا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نسبت راغلی نو د هغې یو سورلي وه عفیر نو هغه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وروستو د عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه نه دی کشر صحابي ځکه چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو نو هم د ده 10 کاله عمر دغه ټیم نو تاسو حساب وکړئ یعنې کشر رسول الله صلی الله علیه وسلم دته په دې سورلې باندې صحابه ناشنا کړل رسول الله صلی الله علیه وسلم اره ادای چې لیکلې ده اره ادای چې محفوظ کړې ده نو دا ویلي دي ګورې ها وي دې ټیم کې رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې په غوسه کې ماته وکړه دې ټیم کې مخ مبارک تک سور شو دې ټیم کې په سوارلې دې ټیم کې کور کې دې ټیم کې بازار کې دې ټیم کې ګوره تک شان یو ودانن هلک په حدیثو اعتراض کوي مونږ وایو خرې ته ګوره په سارا شپې ته ګوره دا وخرا تبا قرآن وی دا قرآن خلاف دی موږ تبا قرآن خپويږي که رسول الله صلی الله علیه وسلم به خپوي دا تبا خپويږي که ابوبکر عمر عثمان علی او امیر معاویه به خپوي دا تبا خپويږي که دغه صحابه او شاګردان به خپوي دا وی دا حدیث دا داسې د خلک په دې حدیثو داسې ډاریک ورځي تبا غنوي د خدای نه یری د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روحیا نه ګوره دا صحابي د حدیث را نقل کوي حالت هم را نقل کوي ورسره
وی په سوارلې باندې ناستم رسول الله صلی الله علیه وسلم راته فرمایل یا غلام احفظ الله یحفظک. اے بچیا، غلام په معنا د ماشوم دلته راځي. اے بچیا ته داسې وکړه احفظ الله یحفظک، ته د الله د قانون او د الله د احکاماتو خیال وساته، د هغې حفاظت وکړه نو الله به ستا حفاظت وکړي. ته د الله د قانون د الله د خبرو د هغې خیال وساته، الله به ستا خیال وساتي. اذا سألت فاسأل الله، کله چې سوال کې نو سوال د چا نه کوه؟ د الله رب العزت نه سوال کوه. د چا نه سوال کوه؟ د الله رب العزت نه سوال کوه. موږ د چا نه سوال؟ پلانکي ماما به راځي، پلانکي به راځي، ما سره به امداد کوي. وی کله چې سوال کې د چا نه سوال کوه؟ د الله نه. لا ماشوم صحابي دی خو ذهن ولا جوړی لا وړو کې دی، د ماشوموالي نه ورته وي چې دا خبره د ذهن کې پوره مضبوطه کې نه وه. اذا سألت فاسأل الله. موږ کشران خلاصه کې هغه مشر ته دا وایي راشه ته ظالم زویه چېرته په هفته کې په جومات کې سجده لګه، چېرته مونځ کوه، دوبۍ او سعودي پېژنې، پیسو پسې شپه ورځ نښتې، کالج یونیورسټي پېژنې، ښځه هلکان پېژنې، جینکۍ پېژنې، بای جومات نه پېژنې، مونځ نه پېژنې، سجده نه پېژنې. دا عجیبه خبره نه. بالغ یې د کلبلیک تر باندې شروع شو. خدای له به څه جواب ورکړي؟ خلکو بالکل خندا راغشت. فهمه؟ بالکل تاسو خو بالکل زیاتې که به د ماښام دی دی کې یو بانک مې ووي 2-3-4 منټه مې بیا لاره کې څوک کته چې راپسې قامت څوک وکړي. خیره کې مې بابا ته ویم هغه راغی یم ته راپسې قامت کولی شي ځان پسې وکړه په خپله ګټه. نو اذا سألت فاسأل الله، هر کله چې سوال کې نو د الله نه کوه. دا مونځ د ټولو نه لوی عبادت دی او مونځ ته موږ د ټولو نه زیاته شا کوو. مخکې مه کوئ. بیا او دی به ما له جنګ کوي، هغه کوره جومات ته پورې نه شي راتلی سړي، هغه به دې څوک ته د پلار هم نه شي ټینګېده، منډه به بیا ته وویني. دا چې به چا ته دا توره شپېلې نه مخامخ شي، دی ډېر بادر کښېږدی، تورې شپېلې خپل زور دی. اذا سألت فاسأل الله، هر کله چې ته سوال کې نو سوال د الله نه کوه، د بل چا نه سوالونه مه کوه. مونځ کوه، الله ته سر ښکته کړه، الله به په یو سجده باندې حالات بدل کړي. دنیا ته به ټول عمر سر ښکته کړي او ټیټ پاس ورته کېږي. دنیا به یا خپل کړي یا نه، دا نه چې خپل به یې پته نه لګي، یا به خلک خپل کړي یا نه، خو که الله ته د حقیقت کې سر ښکته کړه الله به یې خپل. بیا ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی جف القلم، قلم اوچ شوی دی. قلم اوچ شوی دی، نور چې دی تقدیري مسلې نشي لیکلی. لہذا د الله نه سوال کوه او د الله نه غوښتنه کوه. نور چا نه چې دی سوالونه مه کوه او د الله د احکاماتو د هغې خلاف ورزي مه کوه، د هغې حفاظت کوه. نو دا ما او تا ته خبره ده. یو دا ذهن کې پوره وساته، دا سیده مضبوطه کا، دا خبره ښه کلکه کا چې کله در باندې راحت راولي، کله در باندې چې دی خوالې راولي، کله د خاندان اوچتېږي، کله د حلال رزق ملاویږي، نو وایه دا څوک درکوي؟ الله رب العزت. او که کله در باندې بېعزتي راله، کله الله دې نه کړي، کله در باندې چې دی سخت حالت راله الله دې نه راولي، کله در باندې نو دا وایه چې دا د طرفه د الله نه ده. دا هم د چا د طرفه ده؟ د الله نه. اوس دغه بد حالت، بېعزتي، دغه بیماري، دغه به هم در نه څوک لر کوي؟ الله رب العزت به در نه لر کوي. او دغه عزت، دغه اوچتوالي، دغه کرامت، دغه خوږوالي، دغه خوشحالي، دا به هم درله څوک در کوي؟ الله رب العزت به در کوي. نو د دې وجې چې موږ الله ته نږدې شو، د الله نه غوښتنه وکړو، الله خوشحاله کړو، لږ وخت دا الله ته ورکړو، الله رب العزت به زموږ زندګي بدله کړي. الله دې را باندې رحم وکړي.